बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम कदरमंद कतन को जेम तासु कुर्बा डॉक्टर महबूब अली यूसुफ जई लगे संग छे तासु ता मालूम बदा छे मलम जब्बा दसवात योडे रखस्ता सी मदा चत छे हल हर काल प लकाओ सेलानियान छे कम दिन वगा दल तराजी औ ददीजे द खस्ता सिमन खंदु नखली न जम सरा प मलम जब्बा के दसवात युद्वस्तर साफियान मौजूद दी दागिन प तपोस को चागी द मलम जबा बारक के दागी ख्यालात से दी तसुरात से दी और दागी तर ओस पूरे मलम जबे तेज सकल कम सयाहान रगली दी सैलानियान रगली दी नु दागी बारक के दागी सता सुरात थी ड्रेजत मनना सलीम अख्तर साहब तासु द डे लो वक्त ना द तेरो शलो कालो न सहाफत कवई दर तो वे चे पसवात के यो यो नवड़े पेख शिव पद मख रजो के यो दस पेख शिव वे दागे सर दसवात सयाहत दोबारा मुतासर शिव नन तस मन जेबे तड़े मत पस रगली आई सगो रही सयाहत बार के सुमरा सयाहत चे कंदे दसवात का बहाल दे बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अब से बड़ी रजियात मन ना संग चे तसु दे तेरे वाकई जी के रुको कम चे मदियन के रा पेख शिव आ गुरुज की चुम जमक सर कलब हम जमंगा कमलगरी चीदी का जर्नलिस्टान वो कदल के सैलानियान वगैरह बीते कोली जरा स्वाद की सूरत हाल सरे या आया द स्वाद सूरत हाल या हालत चीदी आगा जोर हालत तब लग ची कम चीप तेर रोज कलून की दिल की तरह गरी हुआ जमा बजाती राय दा वो चेरा इन शाह दस ही हालात बन रहा जी दागे दा गुरुज कम डेटा और पिगर जुगुरु तकरीबन सा द्रिल का सैलानियान चीदी टोल स्वाद तरह गरी बस आगा कश्मीर चीदन तकरीबन आगा द पिन्निम लक कसाम ने चीदा आगा उड़े दिले दा कम चीदा तेर अख्तर तेर शवे दस बदा कश्मीर रश्ते बिल्कुल बिल्कुल ठीक जी देखिए चीदी तकरीबन सर दो लखो रुपो दो लखो पूरी गाड़ी रागली थी भाई के लुई वाला गाड़ी शामिल थी जागा द लंडाकी और द गोड़ा कम चेक पोस्ट चले शमोजो बागे में निस्वात एंटर शुरू तो जमा अखबल ख्याल दारे चेहरा कचरी वो सिमन कम जेक वाला उड़ दमलम जब रहता उसे संग जी करो को मलम जब एक किताब सुगुरे हर तरफ तम सेलानियां दी दलते की चीदी दाची सह यरी तरह माहौल निश्ता خلق دلته کی راضی خلق چې دیغه دلته کی خپل اغه خوشاله یا خپل کم وخت دې تیری داسې زما خپل خیال نشته چې را دسی راتلون کو روزو کی یا کم اوسنی کم دغه چې دې پدې کې د سواد دغه ته جره سیلګری ته یا دغه ته چې دغه ته نقصان رسیدلی یا راتلون کی روز کو رسی ها نیاسب تاسو دې ته مننه نیاسب د سواد یو ستر صحافي دی او په خصوصي توګه چې کله منګ د پښتو جبې صحافت خبره کو نو نیاسب نو پاره کې ضرور راځي نیاسب تیر ورځو کې د خبر نیوز د خبر نیوز نرسته د مشرق ټي وي او بیا په تیر تیر د بین الاقوامي چینل یعنی د مشال سره مغي کار کوي دا غینه په وخت نه کو چې را نن په سواد کې څه صورت حال دی او ملم جبې تغې په کم نظر باندې ګوري بیا سه کم چې په سواد کې کما پیښه شو دا غینه نرسته د سیاحانو فلو ته په کم انداز باندې ګوري او د دې امن چې کم دی هغه ته په کم نظر باندې ګوري ډیر مننه ډاکټر صاحب دا سیده چې سواد همیشه یو باندې باندې دا الزام هم لګی کنه چې سواتیان یا د سوات صاحبیان چې دي په سوات ډیر مهم دي دا یو پیتری عمل دی موږ مهم هم خو سوات په دې ټول خیبر پښتونخوا کې بیا پاکستان کې په ټوله نړۍ کې یعنی زلیدل استورې ده دلته چې واړه پیخ هم شي هغه ته مشي نه بالکل لایف شي هلته کې دغه پیخ تاسو ذکر وکړو باندې سلیم اتر صاحب وکړو تاسو موږ چې دا په نور سیمو کې مشي مردان کې دوه پیری شوی دي په پنجاب کې سو پیری شوی دي خو سوات سنسیټیو ده او په دغه حواله باندې بیا خلک مختلف پواګانې پلاوهي خو سوات چې دې زم په هغه وخت کې چې په نشاط چوک او په گرین چوک کې به سرکټ لا شونه پراته او روزانه به یو یو مړی چته دوه په وخت کې سیلانیانو دې دې نه تک نه دی منه دې نه ډډن د کړه ډډن د کړه بیا راغلی دی وجه دا ده چې سوات خلک هم خده سوات خلک هم چې دې نو ډیل ملمه دوست او سوات هم خېسته دي بیا سوات چې دې نو دا څه تقریبا وس چې موږ ادا د شمارو غو نو څه سریرش پنځش لک آبادی ده او ډیره غټه علاقه ده عموما د پنجاب خلک چې دا سواد چې ته ورکوټه علاقه غنی یا یو کلی غنی سواد پوره ضلع ده پوره ضلع نوم سواد ته او مثلا دا راکته د سواد د یو خار نه یعنی د منګور نه کلام پوره زی نو 100 کیلومتر تک بکه لگا تک بکه یعنی دغه لنډاکی نه چې کلام پوره زی نو 100 کیلومتر مطلب ډیره غټه علاقه ده نو په یو یا سیمه کې یو علاقه کې خدای مګه خدای مګه بم وړ زی کنه په ټول سواد ایس اثر نه کوي دا خو یو حادثاتی را له سواد خلکو د مذهب سره مینه ده هغه مینه چې دنه مختلف ذریعہ باندې استعمالي کی کومګه په هغه کال 1903 نه مینه راوالو د ټی ان اس ام نه والو در اوسه پوره نو خو بیا په سواد ایس اثر نه لګا سواد بزنس خټ ټیک ټاک روان دي سواد کې ځمکې ټول نه زیاتې ګرانی دي په دې څنګه سلیم
ویل غزا نه تکرارو مچ رسول لک خلق راغله ده وسم په ملم جبه کې ټیک ټاک غنه دا غدا سینه چې سب لوکل خلق ده په خور پکې ما ویل د لمردان مول د پنجاب خلق مول د لاهور خلق مول د کراچي خلق راغلي دي او یوازې سوات وس دانه ده چې په یو ګرمۍ کې بسې زنو کالو سر سیزن بیا بلا بلا سیمونه خلق راځي او زنه خوندونه علي تاسو بیا زمونږ یاسه با سره متاسو دره ته لګوي چې یارا په ملک په مختلفو سیمو کې داسې فوګانیم خوريږي چې دلته کې د اپریشن ازم استحکام په نوم باندې یو بل اپریشن شروع کېدونکی دی او د بد مرغه یا الله دې نه کی چې دغه اپریشن چې کوم دی د پسوات کې به شروع کیږي او دلته کې دوباره امن او امان ته چې کوم دی غیته خطر ده سګورې په دغه نظر باندې په دې خبر کې څه حقیقت دی ایر محمود صاحب څنګه چې ما تاسو ته ویل چې تاسو کوم وګورو یوازې د ملم جبی خبر نه کو یوازې د کلام خبر نه کو سیلګری سیمه خبر نه کو ټول یو زمنګ ګټه دغه دار خوش قسمتي دار چې زمنګ زیاتره د ترګری یا دغه چې کیږي په بارډرز باندې کیږي زمنګ بارډرز نشته نه د افغانستان سره شته نه د انډیا سره شته نه د بل دسی دغه سره شته چې را موږ ته ډایرک موږ دغه کیږي دلته کې زمما خپل خیال چې را هغه صورتحال نشته دلته کې تاسو ګوري روټین لایف دی دلته کې ټول زیاته په مازی کې چې د کومه سیمه وا یا کومه زمنګ تحصیل چې دی هغه تحصیلي مټ او چارباغ دی د دواړو تاسو شونه هغه کوم قسم داسې صدقه په نظر نه راځي چې دلته کې څوک دلته کې ښکار شي وي یا دلته کې داسې الله دین کې څه چودنې شي وي یا نور څه داسې دغه شي وي تراګری خلک راغلي دی هغه چاته کې لا انفورسمنت کم خلک چې دی هغه د هغه خلاف کاروایی کړي ده په لحال اس قسم داسې صدقه نشته ازمه استحکام کې کیږي او کا بل سا اپریشن وکي راتلونکي ورځې کې بداغي پتم ولګي چیرې دا د دې لپاره دغه سدي حکم دلت دې لپاره چې کم اپریشن کې پرس کې کی هغه صورتحال نشتا امن امنیت ته د تهیس قسم دا دغه په نظر نه راځي یا تاسو نه خري پختنه کوم دره تلګو وای چې یاره دا وخت چې کم سیلانیان کم چې د پاکستان د غټو خانو سوداګي تاروق ته د کراچۍ دی د لاهور دی د پوره پنجاب دی د نورو علاقو ناراضي اغه ته تاسو پیغام ورکول غواړی دلته کې تاسو په خپل را لې د علاقې ولې دا امن او امان دلته کې څنګه دی د دې د خایس باره کې څه پیغام ورکول غواړی بالکل دې دا مهم سوال دی او اکثر دا ستا چې د سوات امنیت کومګو ګورو دنه لس کاله مخکې شل کاله مخکې کوم چې دلته بدمنی و هلته دلته و سکیورټی ادارې دا غینه زیاتې مضبوطې دي او خاص کر پولیس یعنی ټوریزم پولیس لګی د لشی دی د سیلانیانو ته ځای په ځای باندې سانتیاګانی ورکړي لار وته خی بیا د خپل پولیس چې دی هغه تم خی اکوپمنت ورکړي شوی دی هغه ځای په ځای باندې تانیم سی واشي وي دی په دې وخت کې سواد کې بالکل مکمل امن او امان دی یره دلته په سواد کې چې د شو کې یاد سیلانینا وهل دغه نه پیسې غستل داوم د پیسې نشتا که په هوټل کې وسره چې زیاتې وشي سیوا پیسې وشي نو دستي په میډیا باندې راشي هوټل ولا بس موافق وختلې چې ما سیوا پیسې غسي کلام ولا شو بحرین ولا شو بلمجبي ولا شو سپیشل پیکیجز ورکړي ټیک دا باز دی نو کې چې دا بس زونه بلګ ډیر ګرانی خو سیلانیانو جان او مال ته هیڅ قسمه خطر نشي زه ته مې چې بالکل په ډاډه زړه راشي او دلته کې چې دنو د پولیسو لخوا د میډیا لخوا باقاعده نمبر هم ورکړی شوی دی چې تاسو هغه سره رابطه هم کولای شي که سستونځي سمسلې روډ بني یا صدغي نو بالکل کاغه د پنجاب سیلانیان دي کده کراچۍ سیلانیان دي او کده خپل د خیبر پښتونخوا سیلانیان دي بالکل راتلی شي په ډاډه زړه راتلی شي ډیر زړه مننه سلیم اتر صاحب او نیاز صاحب تاسو دغه خبرې په تفصیل باندې واورې دي او څنګه چې د دوانو سینیئر صحافیانو دغه موقف داو چې سوات چې کم دینو دلته کې بالکل امن چې کم دینو هغه ټینګ ساتل شوی دی سیلانیان چې کم دي د پوره ملک نه د سوات چې کم د سلګری سیمې دي هغه کلام دی ملم جبه ده میادم دی کوته غشانته د سوات نور خسته سیمې دي هغه ته سیلانیان راځي او یقینا منګ چونګې نن په خپل باندې جبکه موجود یو نو که تاسو راتل غواړئ د خپل فیملی سره راتل غواړئ نو بالکل راتل شئ دلته کې حالات بالکل زبردست دي موسم ډېر خسته دی نو تاسو راشئ او د خپل فیملی سره د دې د خسته سیمونه خوندونه واخلئ تر بل پروګرام پورې خپل کوربه ډاکټر محبوب ولی صاحب ته اجازه ورکړئ د لوی الله پامان